دا بسم الله الرحمن الرحیم. نن مونږه په مرکزی جامع مسجد کې د علماء کرام راجمع شوي دي او زمونږ د یو ورور چې د مخکې نوم د عیسیو مخکې او د مخکې نوم سو ادراک نوم دی په خپل د هغې تفصیل بیان کی او د اوس نوم محمد ادریس دی. د په خپل خوخه پر رضامندۍ سره دین اسلام قبول کړی دی او د دې چې کومه کور والا ده هغې هم چې کوم دی د هغې نوم دی عالیشه، هغه هم په خپل رضامندۍ سره اسلام قبول کړی دی او د هغې ثبوتونه دا موږ سره دی په سټام باندې موجود دي چې دا د حضرت مولانا واصف الله صاحب چې د زیارت استاد زوی دی د هغې په لاس باندې اسلام قبول کړی دی. موږ دلته کې څونه علماء کرام چې ناستي دي د حضرت مولانا عبدالحق صاحب خطیب مرکزی جامع مسجد، حضرت مولانا عطاء الله صاحب محتمم دارالعلوم نعمانیہ او سید شبیر احمد انجمن دکانداران صدر او حاجی عطاء الرحمن صاحب او جناب منصور صاحب او حضرت مولانا تسلیم الله صاحب، حضرت مولانا جان محمد صاحب د دې ټول علماء کرامو مرګورو د دې مولانا واصف الله صاحب په دې خبره مکمل اعتماد دی چې دا بالکل حقیقت دی او د مرګري په خپل خوخه په رضامندۍ سره اسلام قبول کړی دی. په د باندې د چا نه زور او نه جبر او داسې د کور والم په خپل رضامندۍ باندې اسلام قبول کړی دی. په هغې باندې د چا نه جبر نه زور نه د خاوند د طرفه پسې زور په خپل رضامندۍ باندې هغې هم اسلام قبول کړی دی. د دې به هم په دې ویډیو کې خپل چې کوم دی د اقرار وکړي او د دې کور والا چونکې موږ په دې وجه باندې دلته کې رانه غوښتل چې دا موږ الحمدلله مسلمانان یو او دا مرکزی جامع مسجد دی، نو په دې وجه علماء کرامو دته ووایي چې د هغې به ته ځان له یو ویډیو وکړي او هغه ویډیو به ته چې کوم دی خپلو رشته دارانو ته ورولېږي چې هغې په رضامندۍ سره ایمان قبول کړی دی او ما هم په رضامندۍ سره ایمان قبول کړی دی. لہذا دې ته زه خواست کوم چې دوی دغه خپله خبره ستاسو مخې ته وکړي. السلام علیکم. لا اله الا الله محمد رسول الله. زه حضرت محمد صلی الله علیه وسلم باندې ایمان مې راوړی دی، هغه الله پاک آخري پیغمبر دی، په دې زما ایمان دی او په موږ باندې چا هم زور زبردستي نه وه، موږ خپل ړنه ایمان راوړی دی. او زما په ما باندې د چا څه جبر یا څه دغه نشته جی. او زما د پلار نوم جوزف دی او زما مخکې نوم ادراک و، اوس محمد ادریس دی. او زما د وایف نوم علیشه او هغه اسلامیک نوم د هغې چینج نه کړه، اوس هم علیشه دی. هغې په خپله خوښه باندې هغه خپل خوښه باندې ایمان راوړی دی. بسم الله الرحمن الرحیم نحمده ونصلي على رسوله الكريم. محمد ادریس چې کوم اسلام مخکې قبول کړی و د مولانا واصف الله صاحب په لاس باندې، واصف الله مولوي صاحب با اعتماده ډېر قدردان عالم دی، د شپږر زموږ د ټولو علما په اعتماد دي. په دې ملګري باندې الله رحم وکړه، الله اسلام ورنصیب کړه. دنیا زندگی دی مختصر زندگی ده، انما الحیات الدنیا لهو ولعب. په دا الله پاک ډېر لوی رحم وکړه، ډېر کرم یې ته وکړو چې الله پاک د پړه کې نور ایمانی واچولو. الله پاک توفیق او نصیب اسلام یې قبول کړه. موږ دعا کوو چې الله دته استقامت ورنصیب کړي او دته اپیل کوو چې د نن نه پس د ختم نبوت جنډه اوچته کړه او د جمعیت جنډه اوچته کړه، د علما ملګري شه. المرء مع من احب او كما قال عليه الصلاه والسلام. په دې باندې الله رحم وکړه، الله دې استقامت نصیب کړي. اعتماد دې ټول ملګرو په تا باندې ان شاء الله علی آینده چې څه خدمت وکړو باندې اسلام په دایره کې موږ ستا خادمان یو، استاد په ځای باندې استاد خدمت لپاره هر وخت تیار یو. هیڅ فکر مه کوه، الله ډېر لوی دی. ان شاء الله چې څه خدمت وي دا ملګري به ستا په هر صف کې په هر میدان کې په هر ځای کې ستا حمایت ملګرتیا کوي. الله دې استقامت نصیب کړي. مولانا عبدالحق صاحب خطیب مرکزی جامع مسجد هغې هم چې کوم دی نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. موږ سره دا کوم ملګری ناست محمد ادریس د دلته کې چې کوم دی د واصف الله استاد په لاس باندې ایمان قبول کړی دی. موږ د واصف الله استاد چې کوم دی تایید کوو، هغه زموږ ډېر ښکلي ملګري دي
او یو بهترین عالم دی د زیارت مولا زوی دی. مونږ چې کوم دی په هغه باندې دا اعتماد دی چې هغه محمد ادریس چې کوم دی د هغه په لاس باندې ایمان راوړی دی او مونږ محمد ادریس سره هر قسمه په تکلیف کې او په مشکلاتو کې ولاړو. مونږ د سره چې کوم دی په دې خبره ولاړو چې د ایمان قبول کړی دی. دته چې هر رنګ تکلیف رسي نو مونږ په هغه تکلیف کې د سره پوره چې کوم دی اعتماد کوو او هغه سره ولاړو. او د دې بیبي چې کوم دا هغه ایمان قبول کړی چې عایشه نومې ده او دوی د ایمان چې کوم دی په زبردستۍ قبول کړی نه دي، په خپله خوښه باندې دوی د خپل ایمان قبول کړی دی. ظاهر دعوانا جزاکم الله. تاسو وکتل چې محمد ادریس په خپل خوخه باندې خبرې وکړلې او علما کرامو د هغې تایید وکړو او مونږ په دې باندې چې کوم دی مکمل اعتماد دی او علما کرام تشریف فرما دي. حدیث مبارک مفهوم دی چې مسلمانان په شان د یو وجود دی. دا زمونږ اوس مسلمان رور دی او د کور والا چې کوم دی عالی شاه دا زمونږ مسلمان خور ده. په ده باندې چې کلم څه تکلیف راځي نو زمونږ وجود په شان د یو وجود یو. که ده باندې څه تکلیف راځي ان شاء الله العزیز د مرکزی جامع مسجد خطیب صاحب او دلته کې حضرت مولانا عطا الله صاحب دغه ساله نور علما کرام چې څونه تشریف فرما دي ان شاء الله موږ د شوق قدر ټول مسلمانان به د سره شانه بشانه کلک ولاړ یو او موږ چې کوم دی ما ډي سي پي صاحب سره خبرې کړې دي او ان شاء الله العزیز کدی ته څه تکلیف راته نو موږ به چې کوم دی کاغه قانوني دغه باندې ان شاء الله موږ به د قانون په دایره کې داغه ان شاء الله پورا مخنیوي کوو او دغه صاحب له ان شاء الله العزیز چې موږ سره زمونږ د سره څنګه تعاون او امداد کیږي دې چې موږ ته کلم आवाज کوي ان شاء الله د په आवाज باندې به موږ لبیک او زمونږ د ټول عالمي کفر ته دا پیغام دی چې ټول د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د جنډې مبارک لاندې راشه او خپل ځانونه د جهنم د اور نه بچ کې او د جنت ته چې کوم دي ځان تلو والا جوړ کې. مولوی صاحب تخواست کو چې دعا وکړي. اللهم صل على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين وعلى آله وصحبه أجمعين. كريم ربا إدريس استقامت ونصيب آمين. وخلد دربار علياتي لدى إيمان الإسلام قبول موجود في الله آمين. دي مرقرة أجر عظيم والنصيب في الله آمين. فدي مربان القرآن دي أمن نظام راوال مگر كل خوشحالة إدريس سراد قول ولا يا الله دي استقامت ونصيب در مرګ پرې په دې باندې قایم دایي مصلي زموږ د ټول په حال باندې رحمت صلی الله تعالی علیه دا د سټام باندې باقاعده چې کوم دی دا لیکل دي او په دې باندې دا ټول د علماو غواهانو دسخط دي او دا چې کوم دی د ټولو مشرانو دسخط دي او دا د دې د کور والا چې کوم بیان دی هغه باقاعده چې کوم دی ټول په دې کې لیکل شوی دي او هغه کې ټول ارسو واضح دي چې ان شاء الله العزیز دا بیا تاسو ته ضرورت راته ان شاء الله سو واړي نو ان شاء الله موږ سره به دې فوټو کاپي هم پرته. والسلام.